د فیسبوک نه پیسې ګټل نور هم آسان شو. مخکې به چې تاسو کله مانیټایزیشن کوو، د هغې لپاره کریټیریا وه چې تاسو به 10,000 فالوورز به تاسو په دې پیج باندې جوړوئ، او د دغې نه علاوه 6,00,000 منټ ویوز به په 60 دن کې، یعنی په 2 میاشتو کې به دغه تاسو پوره کوئ، نو هله به ستاسو مانیټایزیشن کېږي، هله به تاسو د فیسبوک نه پیسې ګټلی شئ. چې کوم نوی اپډیټ راغلی په دغې کې 10,000 فالوورز او د 6,00,000 منټ ویوز دغه کریټیریا ختمه شوې ده. اوس تاسو ډیر په اسانه باندې خپل پیج مانیټایز کولی شئ او د دغې نه پیسې ګټلی شئ. ټول ثبوت در سره شیر کوم چې اوس به تاسو څومره فالوورز هغه جوړوئ. نو په ریسرچ باندې تاسو ته دغه ویډیو ښکاري. زه تاسو په کروم کې دغه کریټر سټوډیو چې تاسو کله سرچ کړئ، نو په دغه کې تاسو ته به مانیټایزیشن ته چې تاسو کله راشئ، نو تاسو ته به لیکلی وي مخکې به د دې ځای په کله چې تاسو ان سټریم پیج تاسو آن کوئ په خپل پیج باندې، نو تاسو ته به دلته لیکلی شوي وو چې د دې کومه کریټیریا وه، هغه 10,000 فالوورز او 6,00,000 منټ ویوز په 60 ډیز کې، یعنی په 2 میاشتو کې به تاسو دغه پوره کول. اوس دغه کریټیریا ختمه شوله، اوس به تاسو 5,000 فالوورز پوره کوئ، یعنی کله چې تاسو 5,000 فالوورز پوره شي او په 60 ورځو کې، یعنی په 2 میاشتو کې به تاسو صرف او صرف 60,000 دغه واچ ټایم پوره کوئ، 60,000 منټ واچ ټایم. دغه نوی کریټیریا، دغه نوی اپډیټ راغلی په دغه کې صرف او صرف 15,000 فالوورز او د دغه سره 60,000 منټ چې دی دغه واچ ټایم به تاسو پوره کوئ، دغې نه پس به تاسو له مانیټایزیشن درکوئ. یقینا چې دا ډیره زیات د کمال اپډیټ، یو خوشخبری ده د ټول فیسبوک کریټرز لپاره. چا چې دغه فالوورز او 10,000 فالوورز او دغه واچ ټایم نشو پوره کولی، چونکې 6,00,000 منټ واچ ټایم ډېر زیات دی او دغه په اسانه باندې نه پوره کیږي، اوس تاسو ډېر په اسانه باندې خپل پیج مانیټایز کولی شئ. نو ټولو دغه پښتنو ته مې درخواست دی، څوک چې په فیسبوک باندې کار کول غواړي، نو هغوی ته یم چې فیسبوک ته راشئ، فیسبوک باندې کار شروع کړئ او دغه خپل پیج مانیټایز کړئ. ډېره مننه کوم دا ویډیو سره مخکې شیر کړئ.